بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو قدرمنو اوریدونکو، تاسو غوړې دا وخت د ریډیو پښتونخوا اف ام 92.6 مردان پروګرام نن د اختر د شاعرانو سره. نن د اختر دریم ورځ ده او په دریم ورځ باندې هم په دې وخت زمونږه پروګرام چې وي نو هغه وي اختر د شاعرانو سره. په دې کې موږ سره ډېر ملګري دي، خو وخت سره به هغه نمونه تاسو ته موږ چې کوم ملګري سټیج ته راغواړو نو هغه نمونه به تاسو سره موږ وخت سره شاملوو او دغه شان ټول ولس ته چې کوم دی نو هغه د تیر اختر مبارکۍ هم وایو او نورې خبرې خو ځکه نه کوو چې هغه وخت ضایع کېږي که نه. نو راځو او ایا زسرت بالکل استاد زه خو دا وایم چې د اختر زبرګي ده او الله پاک موږ باندې داسې د خوشحالۍ ورځ راوستې ده چې دې کې موږ له هېڅ کلام خفګان نه دی پکار او دا ورځ موږ ته د ورورولۍ د مینې محبت او د دوستۍ پیغام راکوي چې دې کې هر څومره چې موږ یو بل سره ورورولي قایم وساتو. بله خبره دا هم ده چې د قربانۍ خلکو هم کړي دي نو لہذا په دې کې چې کوم دی د غریبانو پوره خیال دی وساتلی شي، ځکه چې دغه بېوسه دغه بېکسه خلک موږ خلکو ته سترګې په لار دي. وي ځینې خلک غوښې خوري او ځینې خلک ورته ګوري چې غوښه به راله څوک وروړي. نو په دغه موقع باندې په دغه مناسبت سره په دغه خوشحالۍ دا ورځ چې کوم د الله پاک راکړې ده چې دا موږ مانځو چې په دې کې پوره موږ د دغې غریبانانو خلکو پوره خیال وساتو. او چونکې نن ورځ هم داسې ده، لم هم داسې ده چې هغه دې کې موږ سره داسې خواږه درانه میلمانه بیا شاعران ادیبان راغلي دي. نو د دې نه به هم چې کوم دی خوندور کلامونه وړو، خو د دې نه مخکې موږ به د پروګرام د ابتدا د کلام پاک نه کوو چې په هغې کې موږ سره د نسیم خان نسیم صاحب دی به تلاوت کلام پاک. نسیم خان نسیم صاحب ته گزارش ته چې هغوی موږ ته تلاوت ضروري دی. نسیم خان صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. صدق اللہ العظیم. ډېره مننه نسیم خان نسیم صاحب. او خادم النبی صاحب ته وایو، خادم صاحب ته چې هغوی راشي او هغوی موږ ته څه ولس ته چې حمد راته هغوی وایي په خوږ اواز په ترنم کې حمد شریف پکار دی. خادم صاحب. جزاک الله. د لوی اختر په مناسبت دا کم ملګري یا کم د پښتونخوا ریډیو همکاران چې څومره دي نو د دې چې دا کم پروګرام او دا کم بنډار د ملګرو جوړ کړی دی نو دوی ته زه خراج تحسین پیش کوم. ملګرو ته ستړي مه شوی یم او ستاینه کوم د دې د کاوشونو. نو زه به یو حمد د خپل وارث صاحب نمایندګي په زه وکړم چې
سنه سو دغه روح ته خوشحالي ملو شي. جی جی پاک رب په هر کار کې موجود دی، د منصور د پاردار کې موجود دی، قدرتونه د ارسا کې دی خاونده، هم په لیل او په نهار کې موجود دی، قدرتونه د ارسا کې دی خاونده، هم په لیل او په نهار کې موجود دی، په بوستان کلا بهار کلا خزان وی، په خزان او په بهار کې موجود دی، یا گل باغ کے بلبلان دے سناوائی، دا بلبل پوئے چغار کے موجود تے، شاہ جہان شاعر دے زکا سنا خواندنو، چدد پہر گفتار کے موجود تے، پاک ربا پہر کار کے موجود تے، ہم پا لیل و پا نہار کے موجود تے. ډېر مزیدار ډېر ښه مس پکار دی چې نعت هم او کنه وایه نو بس مهر صاحب راشي او چې هغوی سره کنات وي ښه ده کنی بس مشاعره دا شروع کوي. جی مهر اندیش صاحب خادم النبی خادم صاحب نه تاسو واورېده حمد پاک او مهر اندیش صاحب سره راځو چې هغوی هم د خپلو خیالاتو هغه اظهار. ډېره مننه صادق صاحب، اول خو تاسو ته ایاز حسرت ته جی مبارکي ویم د اختر. یو خبره کوم مینه والو ته چې ورسي چې د اختر پر ورځ باندې مونږ هر قسمه څاروو له په مرۍ چاړه راښکله، خو زه دا یو خواست کوم چې زمونږ په زړونو کې کمې کینې دي، بغض دی، نفرت دی، دې له په مرۍ چاړه راښکل غواړي چې دغه کینو له نفرتونو له بغضونو له تربګنو له دشمنو له په مرۍ چاړه راښکو چې دا ختمې کړو او خپلو کې ورورولي او اتفاق او اتحاد باندې وسو. صادق صاحب ناتیه اشعار به دوه درې ویم او بیا داسې غزل ویم لکه یاسین چې د قرآن ښکلي سینه کې ښکاري، لکه یاسین چې د قرآن ښکلي سینه کې ښکاري، داسې دلبر مې په مکه او مدینه کې ښکاري، په نالیدلې مخ یې داسې مین شوی یمه، په نالیدلې مخ یې داسې مین شوی یمه چې جلوې راته د زړه په آینه کې ښکاري، ستا په ښودلې لار چې کومو خلکو تک کړی دی، ځان ورته ټول عمر له ناس تا کرینه کې ښکاري، او مهره کمه قافلې چې روزې له ورځي، مهره کمه قافلې چې روزې له ورځي، خپل امیدونه راته ناس په سپینه کې ښکاري، لکه یاسین چې د قرآن ښکلي سینه کې ښکاري، داسې دلبر مې په مکه او مدینه کې ښکاري. صادق صاحب د غزل څو شعرونه دي چې خپې مې پیزار بدن مې هم نوې جامې نه غواړي، خپې مې پیزار بدن مې هم نوې جامې نه غواړي، زړه مې حالاتو داسې مړ که چې مزې نه غواړي، خپې مې پیزار بدن مې هم نوې جامې نه غواړي، زړه مې حالاتو داسې مړ که چې مزې نه غواړي، او زما غربت یې په وړو ذهنونو داسې نک شو، زما غربت یې په وړو ذهنونو داسې نک شو، زما بچي چې سکول ته ځي مانه پیسې نه غواړي، زما غربت یې په وړو ذهنونو داسې نک شو، زما بچي چې سکول ته ځي مانه پیسې نه غواړي، چې د سپرلي د ګل نه بوی اوس د بارودو خیږي، چې د سپرلي د ګل نه بوی اوس د بارودو خیږي، مانه د فن محبوبه لیچو له ګجرې نه غواړي، چې د سپرلي د ګل نه بوی اوس د بارودو خیږي، مانه د فن محبوبه لیچو له ګجرې نه غواړي، او څوک یتیمان شو میندې کونډې شولې خویندې وراري، څوک یتیمان شو
میندې کونډې شولې خویندې ورارې ولس مو واړه ساندې د نغمې نه غواړي او استاذ ته وایه زه مزدور یم ټاټکې چلوم استاذ ته وایي استاذ ته وایه زه مزدور یم ټاټکې چلوم زما بچی نه د جامې د ملیشې نه غواړي ډېر ښه ډېر استاذ ته وایه زه مزدور یم ټاټکې چلوم زما بچی نه د جامې د ملیشې نه غواړي او غربت مې داسې د دیدن لاره کې خنډ جوړیږي غربت مې داسې د دیدن لاره کې خنډ جوړیږي داسې به څوک وي چې تواب به د کعبې نه غواړي غربت مې داسې د دیدن لاره کې خنډ جوړیږي داسې به څوک وي چې تواب به د کعبې نه غواړي او ساده بادا شډل بډل ولس پې هم پوهیږي ساده باده شډل بډل ولس پې هم پوهیږي د مهر داسې شاعري د چې معنی نه غواړي ډېر پې مې پیزار بدن مې هم نوې جامې نه غواړي زړه مې حالاتو داسې مړ کړ چې مزې نه غواړي موږ سره نهار روان صاحب موجود دی او دوی ته مایک اخوا کو او دې ځله به خیال ګل خیال صاحب راشي یا دا نه نهار صاحب راشي نو بیا او نهار صاحب ته خو په دې خپل پروګرام کې چې کوم دنو خرکلیم وایو د زمکه نه ښه او د او بل هم د مهر صاحب په دې شعرونو دله بلنم ورکو څومره په خوشت کې چې راتلمه د نشې نه وتم څومره په خوشت کې چې راتلمه د نشې نه وتم دومره ښایسته او د حسینې تماشې نه وتم او سپینې جامې زما ارمانو خو زه څه خبروم بچی تلله چې د سکول د مریشې نه وتلم نو په دې شعرونو او آیا دا شعرونه به ترې نه بار کوو ښه وخت لږ دی وخت لږ دی نهار روان صاحب ته وایي چې ښکلی غونته خپل کلام او کلام هغه راته پیش کړي پرون د څومره سوګندونه د راتلو خوړل پرون د څومره سوګندونه د راتلو خوړل داسې بلا انتظار نه ستا واده وخوړل پرون د څومره سوګندونه د راتلو خوړل داسې بلا انتظار نه ستا واده وخوړل او هره لحظه په زړه کې وایم چې اوس به راشي هره لحظه په زړه کې وایم چې اوس به راشي د ژوند وختونه مې د ښکلو تلوسو خوړل هره لحظه په زړه کې وایم چې اوس به راشي د ژوند وختونه مې د ښکلو تلوسو خوړل او دواړه طرف ته قرباني ده که دیدن که هجر دواړه طرف ته قرباني ده که دیدن که هجر څوک د ګلونو نه قربان او څوک از غو خوړل ډېر مزه بل شی دی چې رقیبه ته د نن غیرت خبرې چاته کوي رقیبه ته د نن غیرت خبرې چاته کوي ته خبر نه چې ښاغلي خو پښتو خوړل رقیبه ته د نن غیرت خبرې چاته کوي ته خبر نه چې ښاغلي خو پښتو خوړل او ما ته معلومې ستا وادي دي د نهار زړګیا که قسمونه دي په سپینه خلار سو خوړل ډېر نهار صاحب ډېر دا نهار اوان صاحب چې تاسو ته یو خوندور کلام ورېدو موږ سره خیال ګل خیال صاحب هم دی چې د هغې نه به کم از کم چې دې ته د اختر مبارکي هم ورکوو او په دې خپل پروګرام کې ورته چې کوم دی نو خرکلي هم وایو او ډېره موده پسه مو ستا ولیده د خیال ګل خیال صاحب که نه چې پته نهار صاحب ډېره زمانه پسه نو بس تاسو دی ولیدو موږ هغه ولیدو خو لکه د ژوند د معاش دونه په منډه کړي دا مسله ده چې خیال ګل صاحب زما ملاقات لیده کاتم نه کیږي که نه کیږي ډېر کیږي زما د دې ډېر کیږي بس ما خو خپله خبره نو خیال ګل صاحب جی تاسو سره به چاربې ته وي بس وګورم ما خو بل شی راوړو نو بس هغه بل پرې چې سره دی استادي چې کم تیار دی بس هغه ووایه شربت موبایل کې ته نه ها او کنه نو بس شربت بیا نور رحمان سره ساده شته نور رحمان سره صاحب سره شربت تیار ده د موبایل کې را لټي او زه تاسو چې سره وړي دی هغه راته وایي توکل دی وړي دی نه وړي ها کال که څوک کوي نو زمونږ هغه نمبر چې دی هغه دی ښه کوم چې تاسو ته یاد دی او د مودو 0937 0937 دا د مردان ایریا کوډ دی 920 611 د ټلیفون نمبر دی ښه او په دې باندې راتلی شئ ښه جی شعرونه مې بېګا سوري کړي دي ها او به احساسي لکه کنه لوګي ته خېږي ویني به احساس د قرباني ډېر ټول ملګرو ته د اختر مبارکي خدای به خوشاله لري ها نه تاسو ترنم کې وایي کنه بس اوس په ورینو ها صحیح ده الله دې را لرا ولې در بر د خوشالو
الله دې راته راولي دلبر د خوشحالو په ما باندې چې تیر شي د اختر د خوشحالو په ما باندې چې تیر شي د اختر د خوشحالو په بیت المقدس کې چې سپرلی د اسلام راشي سبحان الله په بیت المقدس کې چې سپرلی د اسلام راشي په جون باندې چې وورم دا خبر د خوشحالو په جون باندې چې وورم دا خبر د خوشحالو په ما باندې چې تیر شي د اختر د خوشحالو په ما باندې چې تیر شي د اختر د خوشحالو نپاک بغض کینا چې د زړه لري کومرګرو نپاک بغض کینا چې د زړه لري کومرګرو بیا تیر بشي ژوندون په اربشر د خوشحالو بیا تیر بشي ژوندون په اربشر د خوشحالو په ما باندې چې تیر شي د اختر د خوشحالو راشه پښتانه شولو یو موټی یو اواز شو راشه پښتانه شولو یو موټی یو اواز شو راو بخیجی کلا دا سحر د خوشحالو راو بخیجی کلا دا سحر د خوشحالو په ما باندې چې تیر شي د اختر د خوشحالو په ما باندې چې تیر شي د اختر د خوشحالو بغیر د باچا خان راته وښایې بل راشه بغیر د FM 92.6 خپرونه په ما باندې چې تیر شي د اختر د خوشحالو دا بلا کربلا د غزا د فلسطین کې دا بلا کربلا د غزا د فلسطین کې الله با کی پیخور کی یو صادر د خوشحالو الله با کی پیخور کی یو صادر د خوشحالو په ما باندې چې راشي د اختر د خوشحالو خیال ګله د محبوب د کلی لارو کې چې ګرځې خیال ګله د محبوب د کلی لارو کې چې ګرځې خیال ګلا د محبوب د کلی لارو کې چې ګرځي د دې پشان بلوي بل منظر د خوشحالو د دې پشان بنوي بل منظر د خوشحالو په ما باندې چې تیر شي اختر د خوشحالو ډېر مزیدار خان اوس راغلو یو ځل بیا تاسو ته مخاطب یو راغې منګه سره نور رحمان سحر صاحب بلک سره استاد دا به وایي چې نور رحمان سحر صاحب خو یو لنډه غونډه دغه به مو چیرې سحر صاحب خو یو درجه یو خاص افسانه نګارم دی یو خاک نګارم دی او یو ښه شاعرم دی او کتابونه خو لیکلي دي نو دا چې د دینه به بیا داسې ښه اورېدلم غواړو نو دی به موږ ته څه ویل غواړي دا خو اوس په دې منحصره او نه خو د دې چې دی به موږ ته نظم وایو ډېره مننه خو ته دا نه ویلې چې تاسو دا شعر وایي زمونږ مینوال دي نو دی له موږ په بیا مبارکي ورکړې ده او درې مرز ده نو بیا دی چې کوم دی اختر مبارک شي د درې مې ورځې خوشحالۍ چې کوم دی غزلې به ووایم یا یو غزل شعرونه به ووایم زوړ غزل دی نوی به کړو تر څو به مې وي داسې په لیمه اوبه روانې واه ډېر ښه صادق صاحب تر څو به مې وي داسې په لیمه اوبه روانې زما خو دې اشنا کړلې له زړه اوبه روانې تر څو به مې وي داسې په لیمه اوبه روانې زما خو دې اشنا کړلې له زړه اوبه روانې او حضرت صاحب شعر دی پکې چې د مینې د ښایست کیسه جهان کې به ژوندی وي
د مینې د ښایست کیسه جهان کې به ژوندی وي او د زلفو یخ شمال په نور خاته اوبه روانې او شعر دی پکې چې نفرت کینه حسد شر دشمنی بدبوی ډنډ دی نفرت کینه حسد شر دشمنی بدبوی ډنډ دی وفا امن خلوص ننګ زارېده اوبه روانې نفرت کینه حسد شر دشمنی بدبوی ډنډ دی وفا امن خلوص ننګ زارېده اوبه روانې او زړه مال شاعري ده موسیقي ده دلبري ده زړه مال شاعري ده موسیقي ده دلبري ده زما د اباسین د کابل تله اوبه روانې زړه مال شاعري د موسیقي د دلبري ده زما د اباسین د کابل تله اوبه روانې او د سین په یوه غاړه زه په بله غاړه ته د سین په یوه غاړه زه مصباح صاحب په بله غاړه ته یو ځای شو ګرانه څنګه زه او ته اوبه روانې د سین په یوه غاړه ته په بله غاړه د سین په یوه غاړه زه په بله غاړه ته یو ځای شو ګرانه څنګه زه او ته اوبه روانې او مقته ده پکې چې سحر به یې د زړه په پلوشو څنګه کابو کړي سحر به یې د زړه په پلوشو څنګه کابو کړي ستا مینه چې اشنا د چړ اوبه روانې او د بل غزل دوه درې شعره چې ستا چې له جانانه زړه بد شوی دی ستا چې له جانانه زړه بد شوی دی دا خو دې له ځانه زړه بد شوی دی خادم صاحب ستا چې له جانانه زړه بد شوی دی او دا خو دې له ځانه زړه بد شوی دی او زړه خو محبت له پیدا شوی دی زړه خو محبت له پیدا شوی دی ولې دی انسان زړه بد شوی دی ولې د انسان زړه بد شوی دی زړه خو محبت له پیدا شوی دی ولې د انسان زړه بد شوی دی او صادق سے ما څومره په ګرانه رضا کړی وو ما څومره په ګرانه رضا کړی وو او څومره په اسانه زړه بد شوی دی ما څومره په ګرانه رضا کړی وو او څومره په اسانه زړه بد شوی دی او بیا شعر دی پکې چې بیا د ځمکې حال باندې اسمان جاړي بیا د ځمکې حال باندې اسمان جاړي او بیا چرته باران زړه بد شوی دی او شعر دی چې حسرت صاحب چې هر ځای کې یاران د سود خبرې کړي هر ځای کې یاران د سود خبرې کړي هر ځای کې لزیان زړه بد شوی دی هر ځای کې یاران د سود خبرې کړي هر ځای کې لزیان زړه بد شوی دی او څنګه به د ژوند کشته ساحل تکړي څنګه به د ژوند کشته ساحل تکړې ستا چې له طوفان زړه بد شوی دی څنګه به د ژوند کشته ساحل تکړې ستا چې له طوفان زړه بد شوی دی او مقته ده پکې چې ستا سحر به مینه ستا سحر په مینه یریدلی دی ستا سحر په مینه یریدلی دی ستا چې ترېنه ګرانه زړه بد شوی دی او ستا چې له جانانه زړه بد شوی دی دا خو دی لزانه زړه بد شوی دی ډېره مینه مننه ډېره مننه موږ سره دې وخت کې خادم صاحب ته وایو چې هغه راشي جی ستاسو څنګه خوښه ده بس زه راغلی یم ښه او د خادم نوم دی اغستې سره عام دی که څه وایي او که نه خو نوم دی بدنام دی او تا د ډېرو خلکو زړونه دې مات کړي په خپلو دغه یو الزام دی په دې وخت کې زړونه دې مات کړي دي الله دې خیر زړونه ماتول نه پکار نه پکار مینه پکار ده اختر دی خوشحالي ده دې کې دی یو بل هغه پکار دی نو تاسو د فرمایش او بیا دغه خبره کوئ نو زه به د اندیش صاحبو د دې شعرونو نه به زه آغاز وکړم بلکې ما په هغه باندې یو کلام لیکلی دی چې که سړه سترګه ګورې زار او کلمه د غزل که سړه سترګه ګورې زار او کلمه د غزل سم د انار په شان سره دي د مخ سره د غزل او خادمه شه بسې تکړه شه ښه ارزان یې اخله اندیش راوړي دي بلا خواږه د غزل مننه ډېر زه کلام کومه د اختر په مناسبت باندې به خبر وکړو دا صادق صاحب شعرونه دي جی سو خودی چې د زړه کور مې په ودان دی
سو خودی چې د زړه کور مې پې ودان دی دغه ښکلی چې د کم یو خاندان دی سو خودی چې د زړه کور مې پې ودان دی دغه ښکلی چې د کم یو خاندان دی خدایا ماته د کرم دروازې لرګې خدایا ماته د کرم دروازې لرګې او ګنې ذهن د وحشت په لور روان دی ګنې ذهن د وحشت په لور روان دی دغه ښکلی چې د کم یو خاندان دی ډېر مزېدار ما نه کار غواړي په زیان د وخه جړېږمه ما نه کار غواړي په زیان د وخت جړېږمه او نه د کور نه د مکتب شومه وخت روان دی نه د کور نه د مکتب شوم وخت روان دی دغه ښکلی چې د کم یو خاندان دی دا آداب پرزندی پورا سبق دی دا آداب پرزندی پورا سبق دی او ماته دا خای اختر د مسلمان دی ماته دا خای اختر د مسلمان دی دغه ښکلی چې د کم یو خاندان دی او سو خودی چې د زړه کور مې پې ودان دی دغه ښکلی چې د کم یو خاندان دی د خلیل او د زبیخه رشته هم دا د خلیل او د زبیخه رشته هم دا او د زړه واړه سلطنت مې پې قربان دی د زړه واړه سلطنت مې پې قربان دی دغه ښکلی چې د کم یو خاندان دی تسلسل دی ورته مات که زی بچرتا تسلسل دی ورته مات که زی بچرتا او ستا خادم دی خو په یو دو کې حیران دی ستا خادم دی خو په یو دو کې حیران دی دغه ښکلی چې د کم یو خاندان دی دغه ښکلی چې د کم یو خاندان دی دا شعیب صادق صاحب هغې د فرمایشو بیا د خفقان خبره کوي چېرې دی موږ نه دا نه مني خو بهرحال زه دا ټول زما مینهوال دي ځکه چې موږ راغلي یو د دې رډیو کوم همکاران چې دي دا زموږ د سر ګلونه دي چې زموږ شاعرانو له ملګرو له درناوی ورکوي ورسره د اورېدونکو او د کتونکو کوم مړه ساتنه چې د هغه هم کوي نو زه د دې هغه فرمایش یو دوه شعرونه درې دا به زه ووایم او هغه غوښتنه به دې پوره کړو صحیح یا خپل جامې په تهمتونو باندې رنګ غواړم د جذبې شور غواړم لیلا د بنګړو شلنګ غواړم د جذبې شور غواړم یا د زمانو نه را روان غم به پس غلطو د زمانو نه را روان غم به پس غلطوم خمار مستی غواړم ساکی د پیالې کړنګ غواړم د پیالې کړنګ غواړم خپل جامې په تهمتونو باندې رنګ غواړم د جذبې شور غواړم لیلا د بنګړو شلنګ غواړم د زد پختې مې د پختو لا ماتې شوي نه دي د زد پختې مې د پختو لا ماتې شوي نه دي جانانه ستا د زورورو سترګو جنګ غواړم
یسترګو جنګ غواړم خپل جامې په تهمتونو باندې رنګ غواړم د جذبې شور غواړم لیلا د بنګړو شرنګ غواړم د جذبې شور غواړم خادم به یو وارې اشنا ستا په کوڅه درځمه خادم به یو وارې اشنا ستا په کوڅه درځمه هغه ملنګ نه یم چې عمر له کلنګ غواړم کلنګ غواړم خپل جامې په تهمتونو باندې رنګ غواړم د جذبې شور غواړم لیلا د بنګړو شرنګ غواړم د جذبې شور غواړم ډېر مزېدار ډېر اعلی د نسیم خان نسیم صاحب راته غزل وایي اکبروتی صاحب موږ سره حاضر هغوی به لین ته شي او د هغې پورې چې کوم دی نو نسیم خان نسیم صاحب خو تلاوت را تړونبی کړی اوس هغه لین کې شه که نه کتار کې شه صاحب دنیا ټوله دغه څنګه چې روانه داسې غوټه غوټه ژوند دی تېرېږي خو ایاز صاحب وایي چې مینوال و پته وي د خوشحالۍ هم څو اشعار ویل غواړي کني ډېر حادثات او ډېر صحنې په دې اختر کې وشوې د تقدیر کې خو له دې ځایه راوستي او پته نشته چې نور کم خواته مو بیایي ډېر د ستړو مزلونو نه راتېر شو خدای خبر دی چې نور څه به راته ښایي اشنا ستا د وفا هغه لوظونه مې یادېږي په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي اشنا ستا د وفا هغه لوظونه مې یادېږي په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي سخ کلی محبتو رنگینی وی او اخلاصو چې پروت باستا پلاس کې دا زما دا مینې لاسو نو د مینې محبت ښایسته وختونه مې یادېږي په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي اشنا ستا د وفا هغه لوظونه مې یادېږي په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي او زه ستا په تماشا وم ته به ماته په خندا وې لږ صادقي مرور په لږ صادقي به په خوله وې نو د ټوکو د خندا مې پلونه مې یادېږي په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي اشنا ستا د وفا هغه لوظونه مې یادېږي په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي په مینا د یو بل کې موبایل لی داسې زړونه پروا مو د چا نه کړه که په مونږ نظرونه نو رڼا کې د سپوږمۍ دیدنونه مې یادېږي رڼا کې د سپوږمۍ دیدنونه مې یادېږي په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي او کاش چې نسیمه اتیر وخت بیرته راتلی شولې پل یار سار په خوا کې څنګ په څنګ بیا کېناستې شولې پل یار سار په خوا کې څنګ په څنګ بیا کېناستې شولې
نو یو ځای به ګرځېدو منظرونه مو یادېږي ډېر ښه یو ځای چې ګرځېدو هغه منظرونه مې یادېږي په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي ډېر ښه په غاړه د ګودر هغه سیلونه مې یادېږي دا نسیم خان نسیم صاحب چې تاسو ته په خوږ اواز باندې ډېر ښه کلام اورېد نسیم خان صاحب او نسیم خان بلنه ورکوه او هغه د خپل خیالاتو سه اظهار وکړي او یو شیخ به دا وایي بالکل زلان سحر به هم رانږدې کیږي دا خو مې تا اکبر صاحب په خیر حال مهرباني جی څنګه حال تاسو خیر ټیک تاسو ټولو ته د اختر مبارک بس زه خو تاسو ټولو ډېر بے حد مشکور پدې ما چې انتهایی ګرمي ده او په ګرمۍ کې دومره سخته ګرمۍ کې چې تاسو مونږ لراغله نو ما سره داس ډېر مهرباني نشته زه بیان کوم بس اکبر وتی صاحب ته خو به دا و چې دا خو مې تا ته د حیا پټې په خوله پرتې دي ورګنی بلا ګیلې مې په دې زړه پرتې نه ګیلې چې څه ورکو دا ګیلې ورکه کنه دا نن خو د اختر درېمه ده او مینوالم پته مې دي چې اکبر وتی صاحب بس وای زه شعرونه دي بس هغه تاسو ته وړاندې کوم چې شاید ته ګورا دې سړی ته اداکار داسې دی ته ګوره دې سړی ته اداکار داسې دی په مخ یې د مسکا په زړه داغدار داسې دی خو بې روپیه دی ته ګوره دې سړي ته اداکار داسې دی په مخ یې د مسکا په زړه داغدار داسې دی ځای کړي یې د سترګو کې چپې چپې سیندونه ځای کړي یې د سترګو کې چپې چپې سندونه ساقي پیاله په لاسو کې خمار داسې دی ځای کړي یې د سترګو کې چپې چپې سندونه ساقي پیاله په لاسو کې خمار داسې دی وطن مې هم جانان دی او هم ته مې لونګین وطن مې هم جانان دی او هم ته مې لونګین نن کړي مې یو ښکلي ته اظهار داسې دی وطن مې هم جانان دی او هم ته مې لونګین نن کړي مې یو ښکلي ته اظهار داسې دی او شعر دی چې د یو بل نه رک شوي هم خاریان هم کلیوال د یو بل نه رک شوي هم خاریان هم کلیوال د نن کلی هم دغه دی هم خار داسې د نن نه هم د یو بل نه رک شوي هم خاریان هم کلیوال د یو بل نه رک شوي هم خاریان هم کلیوال د نن کلی هم دغه دی هم خار داسې دی اکبر نه مې زړه ته کوزوي نه مې وباسي اکبر نه مې زړه ته کوزوي نه مې وباسي اکبر زه به سو وایم یار داسې دی ډېر بې وفا ته ګوره دې سړي ته اداکار داسې دی په مخ یې د مسکا په زړه داغدار ډېر ښه جي ډېره مهرباني ستاسو د کور اکبر صاحب خوشاله اوسئ ډېره مهرباني صادق صاحب موږ سره خو زموږ یو بل روارم راغلی دی او ډېر د خوږ اواز څښتن دی او د نوررحمان سحر صاحب پرزند دی او یقینا چې دا صحیح جانشین دی چې دی دغه نامه او دغه شمله چې کم دنو جګه ساتل ده او خدای دغه وکي چې دغه شان جګه وساتي نو زلان صبر اتاوي جی تاسو ډیر مننه د ټول ناول خټول کتونکو د اختر مبارکي وایم اختر د ټول مبارک شي او بیا دغه نه پس د ساحل یوسفزي سے غزل لی کوشش وکوم چې پترنوم سے پورا کوشش پکې ان شاء الله کوشش وکنا انسان په کوشش پړ دے کنه بالکل جی ها اعظم خو خیر چوکینه به اسم پکې نه د ګل په مخ چې تور شپې تور تم را کوزولو نسیم په مریم لاسو شبنم را کوزولو د ګل په مخ چې تور شپې تور تم را کوزولو نسیم په مریم لاسو شبنم را کوزولو د ګل په مخ چې تور شپې تور تم را کوزولو ډېر ښه ډېر مزیدار د مینې ملغلرې د مریم
مر پتخت چور شوې د مینې ملغلرې د مرمر پتخت چور شوې د مینې ملغلرې د مرمر پتخت چور شوې د مینې ملغلرې د مرمر پتخت چور شوې قدرت چې مو زړګو تا کل غم را کوزولو نسیم په مریم لاسو شبنم را کوزولو د ګل په مخ چې تور شپې تور تم را کوزولو ډېر مزیدار ازغو سرونه پسکړه د حالاتو مجبورې تازغو سرونه پسکړه د حالاتو مجبورې تا ازغو سرونه پسکړه د حالاتو مجبورې تازغو سرونه پسکړه د حالاتو مجبورې تا لیلا چې می د ګل پسیر قدم را کوزولو نسیم په مریم لاسو شبنم را کوزولو د ګل په مخ چې تور شپې تور تم را کوزولو احساس د بیروخې به ورته ولې نه کېدلو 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 یوې خطا پسرو سترګو ادم را کوزولو نسیم په مریم لاسو شبنم را کوزولو د ګل په مخ چې تور شپې تور تم را کوزولو نو خود به ځواني په خونړو چپو بایلل نو خود به ځواني په خونړو چپو بایللا نو خود به ځواني په خونړو چپو بایلل نو خود به ځواني په خونړو چپو بایللا سپوږمۍ چې په ساحل داسې ستم را کوزولو نسیم په مریم لاسو شبنم را کوزولو د ګل په مخ چې تور شپې تور تم را کوزولو ډېر مزیدار ډېر ځلان سحر یو ښایسته آواز او کلام ساحل یوسفزی صاحب هم حاضر دی ساحل یوسفزی ته چې کوم دی د اختر مبارکي هم ورکوو د اختر مبارکي او دا ټول هر څه یو ځای ته شو که نه ډېره مننه ډېره مننه د هغوی غزل هم د ځلان د خولې نه موږ واورېده که نه ډېر خوندور کلام د اختر مبارکي هم شوه ورپسې چې د دستګي نمبر هم راغی نو هر څه یو ځای ته راجمع شو مثال د دغه زمیندار دغه تماکو او غنم ریبل او واڼې او لزول او غوبل اتفاقا ناکار هغه هر څه یو ځای ته راغله ستاسو د ټولو یو جهان مننه اوریدونکو ته اختر مبارکي تاسو ته اختر مبارکي او خصوصي طور چې د نزنالن سحر زموږ ډېر ښکلی مهربان کشر دی او مینهناک دی او هغه خپله مینه چې ده نو لکه په یو داسې انداز کې پیش کړه چې لکه زه هغه خپل هغه شاعرۍ ته چې اوس وپسخولم که نه نو بس الله دې تاسو لري دا د غزل یو څو شعرونه دي سکڼې ماښام کنګل مردان کنګل مردان سکڼې ماښام کنګل مردان د ریل خاموشه پاټلې سکڼې ماښام کنګل مردان د ریل خاموشه پاټلې دوه کپچې اوږد داستان د ریل خاموشه پاټلې سکڼې ماښام کنګل مردان د ریل خاموشه پاټلې دوه کپچې اوږد داستان د ریل خاموشه پاټلې او صادق صاحب نه ته په ځان
نه زه په ځان نوې دا لارې په ځان نه ته په ځان نه زه په ځان نوې دا لارې په ځان ته وې روان زه را روان د ریل خاموشه پاټلی ډېر ښه دي او تازه غونچه تازه وږمه زړه دوستي عجیبه سحر صاحب تازه غونچه تازه وږمه زړه دوستي عجیبه سپیره ویښته نوستې ګریوان د ریل خاموشه پاټلی نه مسله شته خو د پس منظر او د پیش منظر تپوس په بیا وروستو ځان او کهاني تازه غونچه ډېره مننه تازه غونچه تازه وږمه زړه دوستي عجیبه سپیره ویښته نوستې ګریوان د ریل خاموشه پاټلی او شعر د نهار صاحب زړه په کلار ګرد و غبار د لاسه وتې ګاډې زړه په کلار ګرد و غبار د لاسه وتې ګاډې پاتې وجود خالی میدان د ریل خاموشه پاټلی دا یو څو شعرونه نور د طرف بل غزل ویم یاره نن بې سببه وغږېږه یاره نن بې سببه وغږېږه د محبت په ژبه وغږېږه یاره نن بې سببه وغږېږه د محبت په ژبه وغږېږه او زما په حال باندې خاموش دي خلک نسیم صاحب زما په حال باندې خاموش دي خلک زما په حال هوره به وغږېږه زما په حال باندې خاموش دي خلک زما په حال خوره به وغږېږه او حسرت صاحب خیر دی زما مطلب به هم پوره شي خیر دی زما مطلب به هم پوره شي خیر دی تر خپل مطلب وغږېږه خیر دی زما مطلب به هم پوره شي خیر دی تر خپل مطلب وغږېږه او زړه د وصال پهې دې نشوي نصیب زړه د وصال پهې دې نشوي نصیب د بیلتانه په تبه وغږېږه زړه د وصال پهې دې نشوي نصیب د بیلتانه په تبه وغږېږه او ښکل کړې ګوتې مې دروشیندلې ښکل کړې ګوتې مې دروشیندلې بعد د خپل منصبه وغږېږه ښکل کړې ګوتې مې دروشیندلې بعد د خپل منصبه وغږېږه او ساحله لاس راته راوغځوه ساحله لاس راته راوغځوه زما د ژوند ثوابه وغږېږه ساحل لاس راته راوغځوه زما د ژوند ثوابه وغږېږه یاره نن بې سببه وغږېږه د محبت په ژبه وغږېږه ډېره مننه ستاسو یو وار بیا ډېر مزېدار ساحل یوسفزی صاحب او نهاروان ته وایو چې دوی راته یو تازه غزل ووایي هلته څوک شته دی چې هغه هم راولېږئ پاتې ملګري نهاروان صاحب تاسو راشه او آیا زه د سوشل میډیا په لار که څه ملګري وي نو دغه هم ویل غواړي دغه ذمه داري هم ترسره کړو دې کې خو به دغه کسانو میسجونه کړي دي صابر بلاګړی بلال زړګی دی او امیر کریمی دی او جهانگیر خان هم دغه کمنټ مې کړی شعیب خان څوک دی صهیب ما ته خو کمنټ نه ښه نغه لاندې میسج دی تاسو یو خدي ویلي چې سپورټ می تاسو سپورټ کوم او دغه لینک کړی را لګلې دي او مام دغه کې دغه لینک دا خو پیج دی دې ته هر سړی راتلی شي بالکل راتلی شي بېدریغ راتلی شي او لیکولی شي تاسو یو غزل راته ډالۍ کې نهاروان صاحب غزل ته زه پته نو مې په لومړي ځل وایم چې بس موږ غواړو چې تاسو ترنم کې څه ووایي دا ستا د مینې رنګ به خپل غزل ورکوما دا ستا د مینې رنګ به خپل غزل ورکوما رڼا رڼا سحر به دې وربلا ورکوما رڼا رڼا سحر به دې وربلا ورکوما
ګلاب ګلاب ښایسته به دې وایم ستړی مشې ګلاب ګلاب ښایسته به دې وایم ستړی مشې خوشبوی د دیدنونو چې محفل لا ورکوما دا ستا د مینې رنګ به خپل غزل لا ورکوما رڼا رڼا سحر به د اوربل لا ورکوما خوشاله وي په خپله لنډه تنګه زندګۍ کې خوشاله وي په خپله لنډه تنګه زندګۍ کې دا ځکه خو مې خوښ دی زړه به ګله ورکوما دا ځکه خو مې خوښ دی زړه به ګله ورکوما رڼا رڼا سحر به دې اوربله ورکوما ډېر ښه نیهار صاحب ډېر ښه په دومره حادثو کې تهذیب بېللی نه دی په دومره حادثو کې تهذیب بېللی نه دی تهذیب بېللی نه دی د ژبې دا اعزاز به زه کابل له ورکوما د ژبې دا اعزاز به زه کابل له ورکوما رڼا رڼا سحر به دې اوربل له ورکوما ډېر ښه نهاره ستا د نوم معنه کې څومره لوی تحریک دی نهاره ستا د نوم معنه کې څومره لوی تحریک دی رڼا د تحریکونو چار پیر چله ورکوما رڼا د تحریکونو چار پیر چله ورکوما رڼا رڼا سحر به دې اوربل ورکوما دا ستا د مینې رنګ به خپل غزل ورکوما رڼا رڼا سحر به دې اوربل ورکوما ډېره مینه ګرانو قدرمندو دا تاسو اورېدو نهار اوان صاحب موږ سره حاجي عبدالله صاحب هم راغلی دی او هغې ته چې کوم دی نو ورګه خادم صاحب څه به وي غزل به ووایي د خوښه ده عبدالله صاحب به دې خو هم راشي خادم صاحب جناب توکل دی ښه پوښتنې لیکه ښه جي یمالبې موکې چې کورو کلی ترازی جانان مالبې موکې چې کورو کلی ترازی جانان لپ لپ مالګې مې په زخم دوړوي جانان لپ لپ مالګې مې په زخم دوړوي جانان کستو کما ستر ګلا د تندر بور کما کستو کما ستر ګلا د تندر بور کما خزړه سپنا آشنا او نر زمانه تختوي جانان زړه سپنا آشنا او نر زمانه تختوي جانان مالبې موکې چې کورو کلی ترازی جانان لپ لپ مالګې مې په زخم دوړوي جانان ځوان یما خو ستا د سپینو ډکو خاطر څه وایم ځوان یما خو ستا د سپینو ډکو خاطر څه وایم ما ته ډېر زاړه زاړه وختونه یادوي جانان ما ته ډېر زاړه زاړه وختونه یادوي جانان شپه مې د خفګان نظر ورځ مې د ارمان نظر شپه مې د خفګان نظر رزم دار مان نظر
هم می جړوي جانان هم می خندوي جانان هم می جړوي جانان هم می خندوي جانان یا خادم پام ګوري د ځان خیر پکې وغواړه یا خادم پام ګوري د ځان خیر پکې وغواړه ځان سنگار کړی دی چې څوک برو کوي جانان ځان سنگار کړی دی چې څوک برو کوي جانان شپه مې د خفقا نظر رزمدار ما نظر شپه مې د خفقا نظر رزمدار ما نظر هم جړوي جانان هم خندوي جانان هم جړوي جانان هم خندوي جانان یا خادم پام ګوري د ځان خیر پکې وغواړه یا خادم پام ګوري د ځان خیر پکې وغواړه ځان سنگار کړی دی چې څوک برو کوي جانان ځان سنگار کړی دی چې څوک برو کوي جانان دا حدیم یوسفزي صاحب چې تاسو ته په خوږ اواز کلام ورید هم خندوي جانان هم جړوي جانان زمونږ د کاروان هغه غړی دی چې هره سخته کې او دی مونږ ته لکه د غر په شان ولاړ وي چې کم وخم خولی دی الله دې ښه ساتي چې مونږ سره بلکل ښه مرسته ده کړې ده ښه نو د دې ملګري نوم ماته نه راځي زما عبدالرشید نوم دی ښه عبدالرشید بس عبدالرشید صاحب له چې کوم دی نو په خپل پروګرام کې بلنه او بل دا چې اختر مبارکي موږ ورکو د ټولو مبارک عبدالرشید صاحب د کوم ځای دی د رستم یم د رستم ډېره ده ښه بس وای راته غزل به راته وای سره خو ډېر سره راځي نه نو د ویلو راغلی منو ته تاسو دا پروګرام معلوم وو او بس یو به وایم ان شاء الله چې تاسو په معیار پوره شي او توکل ترنم کې وای څنګه پیشګي ما پی غواړم کو چرته ګوټي سره خیر پیر پکې وي یا وزن په لحاظ کمی به شي ټول چونکه ماهران کسان نه زه بالکل انسین او بالکل پټه ما نو د ټول نړومبه تاسو شکریا ادا کوم مننه او ټول ته د اختر مبارک شه ما خوشاله اوسې بس وای جی پاکستان لارې روانه ده خوشاله کی ان شاء الله ها وی زړه مې غواړي چې ستا لاس وي زما غاړه وی انبار دا ستا غمونه په ما واړه او نه یریږم نه شرمېږم ستا د غم نه خوشحالی دې خپل ځان سره ونغاړه وی ستا تکلیف او مصیبت له ښځو ډېر یم ښه په مینه ورکوم ستا ارغم له غاړه بېګار له غاړه ښه او زوروره یې ته څومره نه پوهېږم چې په خپله کړې خندا او ماته وې ژاړه زوروره یې ته څومره نه پوهېږم چې په خپله کړې خندا او ماته وې ژاړه په دنیا کې مې د یو لوی رب سره وه هغه هم رانه خفه او شو ستا په غاړه وی په دنیا کې مې د یو لوی رب سره وه هغه هم رانه خفه شو ستا په غاړه وی ما په خوله څه ویلي نه دي خو بس ژاړم لوی واړه راته وی بیا هغه دی لاړه ما په خوله څه ویلي نه دي خو بس ژاړم لوی واړه راته وی بیا هغه دی لاړه نو رب دلته دې د یو بل نه جدا کړو
خو قیامت کې بیا ملګری کم دواړه. دا عبدالرشید صاحب و د رستم نه راغلو. نسیم خان صاحب لازم او هغوی به راته خپلو غونته غزل آخري کې ډالۍ کې دې کې استاد جی موږ ته چا کمنټ هم کړی دی. کمنټ ووایه که نه. امیر خان اخیزي لیکلی دی چې سلامونه او د اختر مبارکي وعلیکم سلام تاسو ته او ستاسو میلمنو ته. امیر خان اخیزي اکازی دا تورغر دی که نه. تورغر دی غالبا. امیر خان اکازی ما سره لا نشته. نسیم خان او نسیم خان ټنګېدلې غونته غزل ډالۍ کول پکار دی. بس خادم صاحب مستانه غزل وی او خادم صاحب خو او بل دی ترنم لګ دی مې خپل لګ داسې لګ ګډ وټ کو چې موږ وایو چې دا ترنم شی دی چې دا پکې دغه شان روان وسی کنه. زوړ وخت لاړ شو بس او تل غواړي نو د خوله خو بازه وکړو کنه. خاجي خا او کنه دا خو په موږ باندې ځواني راوړي کنه. جی ژوندون ملاړو په خفګان تیر شو. ژوندون ملاړو په خفګان تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. او دا خوشالو په تمه تمه باندې د خوشالو په تمه تمه باندې د ستړي ژوند په لار کاروان تیر شو. د ستړي ژوند په لار کاروان تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. ژوندون مې لاړو په خفګان تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. او دا امیدونو کلی ګل نشولا. د امیدونو کلی ګل نشولا. بلبل خپا په ګلستان تیر شو. بلبل خپا په ګلستان تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. ژوندون مې لاړو په خفګان تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. او دا دین پس به یې څه خوند پاتې وي. د دین پس به یې څه خوند پاتې وي چې د ځوانۍ هغه دوران تیر شو. چې د ځوانۍ هغه دوران تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. ژوندون مې لاړو په خفګان تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. خال د نسیم نه څوک نشو خبره. خال د نسیم نه څوک نشو خبره. نو سم د غمونو په باران تیر شو. سم د غمونو په باران تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. ژوندون مې لاړو په خفګان تیر شو. ډېر په افسوس او پرمان تیر شو. ډېر مزیدار دا کال ګورم چې څوک دی کالونه خو موږ وانه غوښتل. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم سلام. خیب بھائی څنګه الله خیر خیریت ته؟ خیر دی جی. څوک خبرې کوي جی؟ امیر خان خبرې کوم تورغر نه. تورغر نه. امیر خان څنګه حال دی؟ خیر دی. تاسو خیر؟ خیر دی خیر دی خیر خیریت ته. څنګه دی اواز مواز صحیح دی؟ اواز خو بالکل صحیح دی. فیسبوک باندې اورم. په فیسبوک اورې؟ او فیسبوک پروګرام اورم. ما ویګنې نیخ پنې غاورې.
نو نیخ پنیغه خو جو دغه دی کنه چې په فیسبوک دی واورېده نه د غوږ په لارې که د سترګو په لارې وي که نه ما یې ګوره که په ریډیو باندې اورې او په ریډیو باندې خو لږ سټیشن مسله کوي صفا نه راځي ښه څنګه حال دی ښه یې خو صفا نه راځي جوړ خو یې که نه خیر خیرت ډېره مننه سوال غواړې نو وایه ښه اورېدونکو ته ستاسو ته او ستاسو د مېلمنو ته د اختر مبارکیانې وایم او ډېر ښایسته پروګرام په شروع کړلی او ما خاص کر کې د مېلمنو دا چې کوم کلامونه دي دا ما واورېده ډېر زبردست دي مننه ډېره مننه خوشحاله اوسې ژوندی اوسې چې تورغر نه دې موږ یاد کړو عبدالله ملنګ به دې ځای ته کړو هغوی به خپلې سو خبرې وکړي د هغې نه بعد به مونږ چوټي کوو ښه د فیسبوک په لاره باندې کمنټ هم شوی دی په لاره چې کم سبحان الدین باچا هم د اختر مبارکي را لېږلې ده خوشحاله اوسئ قدرمن دغه چې دی ملګری او بل بلال زړګي دی دی ویلي چې سلامونه زبردست پروګرام دی مننه خوشحاله اوسئ ډېره مننه عبدالله استاد تاسو څنګه الحمدلله شکر اختر مبارکي الله مو بخښه نور به تاسو د خپل مینوالو ته څه ویل غواړئ خو په تاسو منحصره نظم یا پروګرام زمونږ څنګه وشو یاره پروګرام خو ماشاءالله ډېر مزیدار ستاسو غونډ سټاپ ته زما د اختر مبارکي غونډ خیبر پښتونخوا ته د اختر مبارکي خپل غونډ پاکستان ته زما طرف اختر مبارکي د کومې نه او چې پښتانه کوم ځای کې مسافرې دي ټولو ته سلام که یاران دي که دوستان دي که خپل خپلوان دي الله دې پاره دې خوشحاله ساتي او د حضور مبارک غونډ امت ته د الله پاک د دواړو جانو خیر ورکړي امین او د پښتو د پروګرام او بیا د مشاعره دا هم خوښه شوله ډېره مزیداره جي آینده دپاره داسې پکار دي یا نه دي پکار یاره جي دا خو هم چې هر هفته کې داسې پروګرام کوي نورو پښتنو شاعرانو ته هم د مشاعرو کولو څه خیال دی چې هغې هم کوي او که نه یاره جي پکار دی چې راشي نو زما خو دا خیال دی چې د پښتو یعنی د ژبې خدمت دی که نه بلکل جي او نو کول خو یې پکار دي جي عبدالله استاد دا راته ووایه چې یوازې راغلی او که نه ملګری ما سره یو ملګری هم دی پکار چې دغه نوم اخیستی تاسو د هغه نوم لال باچا دی او خو زما د زړه پرې د پاسه پروت دی او سید باچا او د کیمرې مخې ته وي راتله نه غواړم او نو زه هغه پسې هم راغلی یم په خپل ځای یم یاده وکړه ملګری یادول بیا خفګان نو که نه یادوي نو بیا به ورسره شر کوي او زه به یو اعزازي خبره وکړم چې زما په شاعرانو کې شیخ صادق ډېر بېنتهایي خوښ دی زبردست او زما ورسره د زړه د کومې نه مینه ده زما ورسره دوه درې رشتې دي نو یو مې د الکترانکس رشته ده ورسره بل زه د بوټو شوق کوم او زموږ صاحب هم د بوټو شوق کوي بل موږ یو اعزاز را کړی دی او چې لال باچا عبدالله زما زامن دي نو موږ به خپل پلار نیولی دی چې ته زوم نو تپوس دې باقاعده کوو صحیح خبره نو الله پاک دې ټول ملګري ته شان د یو د بل دارو کی او زموږ د مینې صرف د خالص د الله د رضا ده چې هیڅ قسم څه لالچ نشته بالکل او موږ د دې په تعلق باندې کوو یو قسم ته فخر محسوس کوو نه بل پر رشته کې چې غرض او لالچ راشي نو هغه رشته بیا پایدار هم نه او بل جی د داسې شخصیت ده چې دکان مخې ته لنګر چلی بالکل نو د دې بدلې د الله په دواړو جانور کې چې څومره شاګردان لوی کړي دي الله دې لا کله فکر وکړي چې استاد نه دعا والی بېشک استاد څوک تاسو سوال غواړئ بس خو به دا ووایم چې یو خو ډېر ښکلی خوندور پروګرام بل پکې د ملګرو چې کم کلامونه وي حقیقت کې چې رړم نه غوښتل چې یاره دا پروګرام ختم شي خو لازمي خبره ده یو خو د وخت کمی دی نور ملګري دي هغې پروګرامونه دي د هغې شډول مطابق په هغې خپل ټایم برابري که نه او ای به راځي نو حقیقت کې چې مینوال خو به هم خوشحاله شوي او ډېر خوندور کلامونه داسې ترنم باندې یقینا چې دا ماحول دا سمه داسې جوړه کړه چې یو ټایم کې خو په ما بالکل دا ویښته ودرېدل نو ټولو ته د اختر مبارکي وایو او بل دا زموږ څونه مینوال دي څونه زموږ خویندې میندې دي زموږ کشران دي زموږ وروڼه بایګان دي مشران دي نو هغې ته هم د اختر ډېره مبارکي وایو او یقینا چې دا اختر زموږ لپاره الله پاک د خوشحالو یو ورځ داسې راوستې ده چې دې کې چېرې موږ له خفګان نه دی پکار او چې کوم څونه خفه زړونه دي چې هغه خوشحاله شي رشتهدارۍ چې کوم دی نو دغه په یو بل سره بغض کینه حسد چې د قربانۍ سره د دې خبرو قرباني وکړو
او دا د ځان نه ختم کړو دغه حسد کینه بغض او یو بل سره د ورورولۍ د مینې محبت دغه پیغام د اخر حد پورې چې کوم دی ورسو او نور خو بس وستای دا چې کومه مشاعره وه د اختر په درېیمه ورځ باندې ریډیو پښتونخوا دا مشاعره نمانځي دله یې نوم ورکړی دی اختر د شاعرانو سره نو دغه شان په نننۍ مشاعره کې چې موږ سره کوم ملګري وو هغه نهاروان خادم یوسفزی نسیم خان نسیم مهر اندیش خیال گل خیال نور رحمان سحر ساحل یوسفزی اکبر ہوتی زلان سحر عبدالرشید رستم عبدالله ملک ګرانو قدرمن اوریدونکو د هغه خلکو به کچه خیال وساتئ کم خلک چې په خپله بېوسه دي او هغوی تاسو ته سترګې په لار دي خو د دغه سعادت د حاصلولو دپاره به اول خیال د ځان هم ساتل پکار وي که چېرې دپاره مرګي لرګي نه کړو نو بیا به هم په دې ورځ یعنې را روان پروګرام زما په خیال چې مخکې راځي او که وروستو راځي د شورو ورځې له د خالي ورځې له دا علم نشته چې شورو ورځ مخکې ده او که د خالي ورځ مخکې ده که نه زمون خو د وخت سره کار یې لکه د لیونو چې څه ټایم رایې خو شورو ورځ نو بیا به حاضرېږو د را روان پروګرام پورې شعیب صادق او ایاز اسرت له ورکوي اجازه ته چېرته چې اوسئ نو ښاد او آباد اوسئ خو په خپلو دواګانو کې موږ مه هېروئ د الله په امان الله په امان